مدرسة تعلیم الاسلام حضرت میاں عمر بابا جی رحمت اللہ علیہ مدینہ کالونی محلہ کوارٹیال نمبر دو چمکن شریف کی دا دستار بندی اور دا چادر پوشے ایو پور روحا او پور مولا پروگرام منعقد شو دا دے پروگرام مشر ملما حضرت مولانا اشرف علی جان صاحب پتے پروگرام کی دا علماء مشائق سرا سرا دا علاقے خلقو پیو گان کشمیر تعداد کی شرکت کرے ہو دا مدرسی محتمم حضرت مولانا مفتی رفیع اللہ صاحب راغل من منوتا پخیرا گئی او دا مدرسی سالانہ کرکردگی دا حضرین و مخیطا اڑان نکا پا دی موقع ناتخوانانو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تا دا عقیدت گلو نوڑان نکل حسب ربي جل الله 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 ما في قلبي غير الله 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله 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 دا پروگرام مشرمن ما مولانا اشرف علی جان سے پخپل خکلی انداز کی تقریر کو او طلباء او طالبات تا ہی مبارک بادے ورکڑو او دا علم پر ذکرہ باندی زور ورکو اے بچی اللہ یا دا کلیم مبارک بسم اللہ ناشنا خبر لا تمام لی خبر ندا نمبر تیس میں ذات اللہ وارست بیدار شے تاسو تموی ما تمام لی خبر ندا یر اسم ذات دی وصفتی نمون مبارکان دی اللہ دی علماء وی دا اللہ دا نم دا اسم آزم دی سبحان اللہ سبحان اللہ فلم کار نکی دا اللہ نم اسم آزم دی سبحان اللہ وی دا اسم اعظم ولی دی اسم اعظم سکر وی وی اسم اعظم دیتا وی چی دا غیر نفس کم دعا غواری خودی قبلی سبحان اللہ یو دا اللہ جل جلالہ نام مبارک اسم ذات وارس البیدار شی پدی موقع د طالبانو دستربندی او د طالباتو چادر پوشی اوشوا مدرسہ تعلیم الاسلام زمون د سوکنو می عمر صاحب رحمت اللہ علیہ مبارک په نسبت باندې چکه مدرسہ الحمدللہ مولانا عارف اللہ صاحب دی چلی او نور ماوینین خادمین اراکین ور سرا خدمت کی الله پاک جل جلاله دی دیدہ محبت دیدہ امینہ دیدہ جذبہ داد اللہ قبول و منظور ہو گرزی او الحمدللہ نن چدا کم چمن استادو چاغا ما شمانو دا ختمونا او بیا او پسیدا بناتو دا زنانو ډیر مزیدار ختمونا پخکول انداز کې ترجمی ختمونا
دا ادا شو ټول مسلمانان د سوکنو قرب جوار غیر چا پیرا ډیر عاشقان په محبت باندې راغلی الله پاک دې د ټولو دا محبت او د امینه قبول کړي او رب العالمین دې زمونږ استاد د ټولو بچی د قران او د دین او د اسلام کول خادمانو ګرځي او زمونږ استاد دې الله پاک دغه سه خولي پروګرامونو کې د قران عظیم د خولي پیغمبر د محبت د امینه دې الله زم د ټولو نصیب وګرځي د الله پاک په فضل کرم سره د الله په مهربانۍ سره دا سکال زمونږ دې تعلیم الاسلام حضرت شیخ میا عمر بابا جی رحمت الله علیه کی تقریبا 32-33 ختمونه د قران عظیم شان د لکانو شو او داسي زنانه وی دا غو ختمونه شو مدرسه کې 25-26 تقریبا تجوید او ناظری پکې وی او ترجمه والو نو دا ختمونه شو الله پاک دې قبول او منظور کی او د علم د پاره هم سکال زمو تکمیلی کتابونه پڑھاو شو او دغه شانتی درجی هم شروع دی او د زنانو هم درجی دی نو کال وړ دوره د زنانو موقوف علیه ورته هغه هم شروع شي ان شاء الله تیر کال مو سره دوره حدیث ختم شو نو بل کال به ان شاء الله زمو د دوره حدیث ختم بیا کال جوان را کو نو دا به کیږي ان شاء الله عزیز ټول نو ول خو نیو سبحان سب تاسو شکریا دا کوم چې دې به برکت مې فل تم تشریف وروړو او په دې کې شرکت وکړو او دا غي نه پستا سمرا علما حضرات راغلیو سمرا ماشومانو ختمونه کړی د سربندیانې وې دا غي مور پلار ته ټول ته مبارک به یو ورکوم الله پاک دې دا هر څه د خپل رضا لپاره قبول او منظور کړي او الله پاک دې مونږ باندې او په دې ټولو باندې خپل رحم او کرم وکړي عزتمندو د سربندۍ الحمدلله دا میاشه د سربندیانو دي او د ختمونو دي په سوکنو کې د سوکنو نه علاوه زبدوې مچ په غون پاکستان کې الحمدلله د قران شریف او د بخاری شریف او د سی علاوه د نورو کتابونو ختمونه وشول الله پاک دې دا ټول هر څه د خپل رضا لپاره قبول او منظور کړي مونږ له دې په الله پاک د عمل کولو توفیق راکړي او زما دې ټول عزتمندو ته درخواست ده د بچو په دنیاوی تعلیم باندې خو هر قسم تاوان او هلې ځلې کوي زما دا درخواست دی چې دې بچو باندې دینی تعلیم وکړي نعمت سبحان صاحب تاسو ډیره مننه دلته راتللو یقینا ډیر بارونکه او ډیر خسته مفلو او خسته به ولې نه چې دا الله د کلام ختمونو مفتی صاحب رفیع الله د جامع میا عمر صاحب رحمت الله علیه محترم او دغه په دعوت باندې ډیر دوستان مشایخ راغلیو ډیر خسته پروګرام شو او د چمکنې ټي وی والا نام ډیره مننه چې داسې پروګرامونه لدی ازری کوي نو دا یقینا د خلک د سیټ ته ډیر کنورټ کیږي او ډیر ښه یو تاثرات لري او چا چې دین سره تعلق پیدا کړ قرآن سره نو هغه حقیقت کې کامیابی ده هغه ده نو الحمدلله ډیر زیات حافظان او ډیر زیات ماشومان چې هغه ناظرې سره قرآن ختمونو ډیر خسته طریقې سره وشو پروګرام ختم پذیر شو ډیر دوستانو حاضری وکړه الله دې د ټولو د حاضری په خپل بارګاه کې قبول کړي والدینو ته دې الله اجر عظیم ورکړي څومره چې دې کې شرکت وکړو او هغه چاته دې الله توفیق ورکړي چې خپل بچي داسې مدارس او د اهل سنت والجماعت مرکزونو کې کینی چې هغه نه به عمل قرآت جول شي به عمل علمات جول شي او الله دې ټولو اجر ورکړي والسلام پاخیر کی د ملک کوم د ترکیه لپاره خصوصي دعا اوسته شو نیمه سبحان چمکنی ٹی وی چمکنی